او د خپل سترګو لیدلی حال هغه دا دی چې ماښام مونځ نه وروسته مونږ روان شو مردان ته د ملګري والد صاحب وفات شوی د هغې تعزیې ته تلو نو ګاډي کې کېناستلو شیخ صاحب مخکې سیټ کې و محمد مولوي صاحب ګاډی چلولو زه ورپسې وروسته ناست وم د قاضي کلي چوک ته چې ورسېدلو نو د دې نه مخکې روانو مخې ته یو بریکر رالو بریکر ته مونږ بریک نیولو په دې کې یو موټر سایکل چې ډېر سپیډو کې را روان و رنډونه واله چې څنګه را مخې ته شو نو په مونږ باندې ډزې شروع کړې ډزې وکړې نو اوله کې مونږ حیران وو چې څه مشکل کېدی شي څوک لګېدلی به یي مونږ به ګاډي باندې والی هغه به څه داسې مشکل شوی وي خو چې کله دوی په مونږ باندې مخامخ فایرنګ شروع کړو نو مقصد یې دا و چې بس زمونږ باندې حملې دپاره راغلي وو زمونږ د قتل اراده یې وه نو اول محمد نوري صاحب هغه ولګېدلو هغه په ګاډي کې ولګېدلو بیا چې دروازه یې خلاصه کړه نو په دې وخت کې بیا هم پې فایرنګ وکړو نو بیا د ګاډي شیشه بیا ولګېدله او لاندې محمد نوري صاحب پکې ولګېدلو په دې کې بس منډه را منډه او دغه شروع شوه نو شیخ صاحب الله ډېر یو بهادر او ډېر جرأت ورکړی څنګه چې په دین کې بهادر او دغه شانتې دنیوي معاملاتو په هر څه کې بهادر او ډېر جرأتمند سړی و نو هغه برداشت نه و چې ورور لګېږي او هغه هم بس راکوز شو نو چې د ورور حفاظت لپاره راشي چې ورور بچ کړي بس ظالمانو په شیخ صاحب باندې ډزې شروع کړې چې شیخ صاحب یې وویشتلو شیخ صاحب مخامخ په سینه باندې ولګېدلو نو شیخ صاحب هم زموږ نه د ظالمانو په دې دغه باندې مولانا صاحب تاسو خو موجود وئ کله چې ډزې وکړې فایر وکړئ نه پس بیا څه وشو بیا لاړو وتښتېدو نو هغه کسان خو په هغه موقع باندې وتښتېدل او بس دلته ګڼه ګوڼه وه دلته هېڅوک داسې نه و چې هغه رامخې ته شي او دې ظالمان ته لاس ور واچوي بس هر چا ځان ساتل او بس هغې ته د موقع میلاوه شو بس وتښتېدل بیا مونږ په وم نه لیدل چې په کومه لاړه په کومه خوا لاړل په کومه لاره باندې ووتل بس الله رب العالمین دې ورسره پوه شي الله رب العالمین ته سپارو په دنیا کې زمونږ د سترګو نه پټ شول وتښتېدل خو داسې یو ورځ ده چې هغې باندې په باره کې الله وایي چې یوم تبلی السرائر په هغه ورځ باندې به هر څه راښکاره شي نو که دا قاتل په دې وخت کې دا ګمان کوي او ډېر خوشحاله وي چې ما یو مسلمان او یو عالم دین د الله د رسول د دین خادم مې شهید کو او ډېر ښه کار مې وکړو نو دا د دې دپاره خوشحالي نه ده د دې دپاره مونږ وایو چې خوشحالي وکړه په جهنم باندې ځان دپاره ځکه چې الله رب العالمین فرمایي چې مؤمن قتل کو نو د دې سزا جهنم د همیشه دپاره به جهنم کې وي او انشاءالله هم دغه جنتیان او دغه به تا ته ناست وي او په غټ غټ تختونو باندې به ناست وي او علی الارائک ینظرون او وایي به هل ثوب الکفار ما کانوا یفعلون دې کافرو ته د دې د سزا ورسېدل او دا به تماشې کوي نو په دې آخرت کې به انشاءالله د ستا تماشې ته همدغه شیخ صاحب به ناست وي او انشاءالله ستا تماشه به کوي چې ته دغه شانتې ذلیل او په دې اور کې سوځېږي نو دنیا کې د خوشحالۍ دغه نه دی او دنیا کې هم انشاءالله دا نه خوشحالېږي د دې سره داسې د نیکانو صالحینو خیرې ورپسې دي چې دا به انشاءالله چېرته هم ښه ورځونه ګوري نو قاتل ته دا وایم چې تا زموږ نه شیخ صاحب ویوړلو دا ګمان مه کوه چې شیخ صاحب ولاړلو انشاءالله په دې جامعه کې په دې معاشره کې په دې علماو کې د هر یو شیخ عبدالحمید دی د شیخ عبدالحمید ځای به انشاءالله خالی پاتې نه شي د شیخ عبدالحمید ځای ډکېږي هغه هېڅکله نه خالی کېږي او یو ته به څومره ووژني یو نه دی انشاءالله خبر چې څومره وژني نو دا به نور هم راوځي خو اما ستا مراد به سر ته ونه رسېږي او ته به دنیا او آخرت کې ذلیل او رسوای دغه شانتې